سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم او د خپل یوټیوب چینل څخه تاسو ته په درانه چوپړ کې حاضر یم. امید لرم چې ټول به ښه او د صحت په جامو کې به یو تاسو ټولو ته ښه راغلاست هم وایم. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ په خپل یوټیوب چینل باندې یو نوی پلیلیست سټارټ کړی ده چې هغه امازون بزنس ماډلز دي. امازون بزنس ماډل لکه په پریویس ویډیو کې په تېره ویډیو کې مې هم تاسو ته ایکسپلینیشن کړی ده چې څه ته وایي. نو نن د هغې بزنس ماډل دویمه ویډیو ده، دویم کلاس ده. لومړي سلاید ته راځو. صحیح ده. لکه څنګه هغه تېره ویډیو کې ما تاسو ته ویلي چې امازون بزنس ماډل دي، لومړی پکې هولسیل و، هولسیل بزنس ماډل. ښه دوستانو، لومړی به تاسو ته وایم چې دا هولسیل بزنس ماډل څه ته وایي، څه طریقه کار ده، انویسټمنټ څه دپاره څومره پکار ده، دا څنګه کیږي، آیا زه یې کولی شم نشم کولی، دا به انشاءالله تاسو زه ایکسپلین کوم. صحیح ده دوستانو. نو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په هولسیل کې به که د هولسیل کې موږ بزنس ماډل کوو، هولسیل بزنس ماډل موږ کوو، نو دې کې به موږ د برانډ پروډکټ خرڅوو. برانډ پروډکټ لکه څنګه زه دا یادونه وکړم، زما ډیل لیپټاپ ده، اوس دا ډیل یو برانډ ده، همداسې ایچ پي یو برانډ ده، همداسې که میک بوک یو برانډ ده. نو هولسیل کې موږ څه کوو؟ هولسیل کې موږ د برانډ نه پروډکټ اخلو په ریټیل په هولسیل پرایس کې او په امازون کې په ریټیل پرایس باندې خرڅوو. دا په لنډو په الفاظو مې وایي کړی دوستانو. صحیح ده دوستانو. اوس ګوره دلته ما هم لیکلي چې هولسیل از د purchasing of bulk branded products from another manufacturer, supplier or distributor to resell to consumers. ګوره هولسیل کې موږ څه کوو؟ موږ پرچیزینګ کوو، اخلو بلک کوانټیټي پروډکټس ما اخلو. بلک مطلب ډېر زیات. صحیح ده که نه؟ لکه په هم په پښتو کې وایم چې مطلب درجن حساب شي، یا داسې کاټن حساب، داسې ډېر کوانټیټي کې موږ برانډ نه یا ډسټریبیوټر نه پروډکټس اخلو، یا د مینوفیکچرر نه به اخلو، یا به د سپلایر نه به اخلو. صحیح ده. یا ډسټریبیوټر نه، او هغه به موږ په کنزیومر باندې ریسیل کوو. ډسټریبیوټر برانډ نه به د ریټیل په هولسیل پرایس کې راخلو هغه پروډکټس، او په ریټیلر او په کنزیومر باندې به موږ په ریټیل پرایس کې خرڅوو چې څه فایده یعنې څه پروفیټ موږ ته وشي، ګټه موږ ته وشي. صحیح ده دوستانو. امید ده چې په دې پوه شوې. بل سلاید ته راځو موږ سره. دویم سلاید دا هولسیل بزنس ماډل دا څنګه کیږي. ګوره دوستانو، په لنډ الفاظو کې هولسیل بزنس ماډل کې به ته څه کوې؟ که ته هولسیل بزنس ماډل په امازون باندې کوې، نو دې لپاره تا ته پکار ده سیلر اکاونټ، پروفیشنل بزنس اکاونټ، پروفیشنل بزنس اکاونټ د دې لپاره تا ته ضرورت ده. بیا په دې اکاونټ کې ته د برانډډ پروډکټس هم خرڅولی شي او جنریک پروډکټس هم خرڅولی شي. جنریک پروډکټس په لنډو توګې ته وایم چې هغه پروډکټ چې هغه د یو برانډ نه اوسي. صحیح، د برانډ نه اوسي. صحیح ده که نه؟ لکه فار ایگزامپل یو مثال، لکه یو وایټ بورډ ده، تخته ده، لکه کومه چې موږ لیکل کوو، اوس هغه باندې ته خو نه ګورې چې کوم برانډ ده او هغه داسې خاص برانډ نه، یا داسې نور داسې تولیدات چې هغه د برانډ نه وي. دا به انشاءالله تاسو ته ووایم چې یو برانډ پروډکټ به څنګه پېژنئ، وان برانډ پروډکټ به څنګه پېژنئ. برانډ پروډکټ کلیرلی هلته پې لیکلي چې یو برانډ نوم یې هلته لیکلي، لکه ما یادونه وکړه ډیل، دلته کلیر لیکلي چې دا د ډیل کمپنۍ لیپټاپ ده، دا ډیل یو برانډ ده. همداسې هر یو لیپټاپ باندې که داسې لیکل شوی نه و برانډ، نو هغه جنریک پروډکټ ده. صحیح ده دوستانو. بیا به څه کوو دې کې چې موږ جنریک او برانډ پروډکټ واخیسته، نو دې ته په امازون کې موږ میټو لیسټینګ کوو. میټو لیسټینګ دا چې مخکې نه امازون باندې د هغه پروډکټ لیست شوی، هغه کې به ته هم ځان اډ کړي، مطلب میټو زه هم په دې لیست کې ځان سره اډ کړي، ستا به هم په دې کې سیل کېږي. ضرورت ورته LLC ضرورت ده چې ته هولسیل بزنس ماډل کوې، ریسیل سرټیفیکیټ چې دا دواړه د LLC سره تاسو درکول کېږي. هغه نفر، هغه ایجنټ، یعنې چې هغه باندې تاسو LLC یا ریسیل سرټیفیکیټ جوړوئ، نو دا دواړه به تاسو هغوی درکوي. صحیح ده. دې لپاره یو داسې لکه ته به یو کمپني جوړوې په یو کوم ځای کې چې ته بزنس کې، هغه ځای کې به یو کمپني د حکومت سره به ځان رجسټر کوي. صحیح ده که نه؟ د هغه کنټري چې کوم پالیسي ده، په هغه پالیسي به ته بیا چلېږي. بیا خبره راځي شپمنټ پلان کې. FBA او FBM دواړه به دې کې موږ کولی شو. شپمنټ پلان چې دا خو خیر مخکې موضوع دي چې یو پروډکټ لیست کړو، لیست نه بعد بیا شپمنټ پلان ورته موږ جوړوو. FBA او FBM دواړه موډل په دې کې موږ کولی شو. ګوره په FBA او FBM موډل کې دې کې دوستانو ښه غوږ شئ، څه فرق ده. ګوره FBA mean fulfillment by Amazon. په fulfillment by Amazon د FBA موډل کې چې دا ټوله ذمهواري د امازون وي. زموږ صرف دومره کار چې د برانډ ډسټریبیوټر برانډ نه پروډکټس موږ واخلو، هغه ترې پیل د سینډ کړي، یا په هغه باندې کوم لیبلز ولګو چې دا زموږ پروډکټس دي، زموږ د دې پېژندګلوي وشي په امازون ویر هاوس باندې. دا FBA موډل کې راځي. FBA موډل کې ټوله ذمهواري په تا باندې چې یو پروډکټ ته به په خپله برانډ هغه اخلي، هغه به لیسټینګ به کوې. صحیح ده که نه؟ FBM کې او هغه چې یو کسټمر ته اډر پلیس کړي، نو ته خامخا پروډکټ به راخلي، یا به یو ډبي کې پې کوې او هغه کسټمر ته رسوي، نو دا FBM موډل ده.
پروډکټ سورسینګ لکه څنګه یادم ما وکړه په هولسیل بزنس ماډل کې چې پروډکټ سورسینګ کوو هغه به یا برانډ یا به ډسټریبیوټر یا به هولسیلر نو دا هغه ریټیلر ته په هغه صورت کې ریټیلر نه موږ پروډکټس اخلو په هغه صورت کې راخلو چې کله برانډ ډسټریبیوټر او هولسیلر سره پروډکټس نه نو بیا موږ ریټیلر نه راخلو صحیح ده چې موږ ته پته یو ریټیلر سره په ارزانه قیمت کې نو هغه بیا موږ څه کوو په پروفیټ باندې په خپل بزنس ماډل په امازون باندې بیا سیل کوو په دې کې اډورټایزمنټ پی پی سی کمپینی ضرورت نشته هولسیل بزنس ماډل کې مخکې نه دا د برانډ پروډکټ کې خلکو ته پته وي اوس که یو ډیل لیپټاپ ته په امازون په خپل لیپټاپ په امازون اکاونټ کې ته خرڅوي نو هغه ته خو اډورټایزمنټ ضرورت نشته اډورټایزمنټ داسې چې یو نوی پروډکټس ته په مارکیټ ته راوړي او خلکو نه یې پېژندلی نو چې ته د برانډ پروډکټ خرڅوي نو هغه هېڅ ضرورت د پی پی سی کمپین نشته صحیح ده که نه دوستانو نو موږ به کوم بزنس ماډل کو موږ به بزنس ماډل سوري نه کوم ټایپ کاروبار په امازون به موږ دی هولسیل FBA امازون هولسیل FBA صحیح ده که نه هولسیل FBA هولسیل پلس FBA دا به زموږ ماډل وي صحیح ده که نه ښه بزنس ماډل دا دومره ټینشن پکې دومره نه اوسي صحیح ده سره به څه کوو پروډکټ به موږ سورس کوو یو پروډکټ له یو ځای څخه برانډ ډسټریبیوټر نه به اخلو د هغه نه به اجازتنامه راخلو برانډ نه او هولسیل بزنس ماډل همدا تولیدات خلک مطلب دی کې مخکې نه خلک دا تولیدات چې ته په هولسیل بزنس ماډل کې خرڅوي نو دې دپاره پی پی سی اډورټایزمنټ هېڅ ضرورت نشته صحیح دوستانو راځو ګوره هر یو بزنس ماډل د کلیرلی به وایو چې د هغه فایدې څه دي او نقصانات یې څه دي داسې نه کوم چې مطلب یو پوینټ تاسو نه پټ کړم چې والا دوی دې شروع نه کړي دا دې شروع کړي هېڅ کله هم داسې نه کوم ښه کلیر درته وایم چې ته په امازون باندې کار کولی شي ریکوایرمنټ یې دا دي او که کولی شي نو دا فایدې دي که چېرته نشي کولی نو دا نقصانات دي صحیح ده پرایس آف هولسیل صحیح ده پروډکټ ډیمانډ اسټابلیش برانډ دي فایدې دا چې مطلب د اسټابلیش برانډ یې مخکې نه جوړ شوي برانډ دي هغه ته په امازون کې نور خلک یې سیل کوي برانډ ډسټریبیوټر اجازتنامه به راخلو او ما تا به یې خرڅوو صحیح ده که نه پروډکټ ډیمانډ ډیمانډ ډېر زیات وي برانډډ پروډکټ یې مخکې نه خرڅېږي صحیح ده بل کویک ټو ګیټ سټارټډ اسانۍ سره سټارټ اخیستلی شي برانډ ته لاړ شه کم برانډ نه دی ډېر زیات برانډ نه دی ډسټریبیوټرانو ته ورشه صحیح ده اجازه هر یو درکوي د هغه نه به برانډ سره اخلي او په خپل سټور باندې خرڅوي پروفیټیبل خو خیر ګټه هم شته پکې بالکل صحیح ګټه پکې ښه صحیح ګټه شته پکې صحیح ده پروډکټ پورې ډیپینډ کوي چې پروډکټ څومره په سورسینګ پرایس یې څومره ارزانه ته تمامېږي نو هغومره به تا ته هغه فایده کوي بل یو پوینټ ما اډ کړی ده د سکیلیبیلیټي دی سکیلیبیلیټي مطلب چې دا به وي چې نو ته بیا د برانډ پروډکټس په هغه سیلینګ انټرنیشنل هم کولی شي صحیح ده که یو اس کې ته کوي نو هغه پروډکټ ته انټرنیشنل هم سیل کولی شي سکیلیبیلیټي دی ته وایي دا سکیلیبل نو دا اصل کې وایي سکیلیبیلیټي صحیح ده سکیلیبیلیټي نو ته بیا خپل پروډکټ څه کوي انټرنیشنل سیل کولی شي د هغه کنټري پالیسي ته به ګوري چې د هغه کنټري پالیسي څه ده دا ول د دې هولسیل بزنس ماډل فایدې ګټې صحیح نقصانات یې څه دي نقصانات یې دا چې په دې کې زیاتره کمپیټیشن ډېر زیات وي اوس یو برانډ پروډکټ ده چې ته وایې ته یې هم خرڅوم او داسې بل به هم راځي بل به هم راځي داسې کمپیټیشن پې لږ زیات وي صحیح ده نو بیا به داسې برانډ ته به نه ځي چې په هغه کمپیټیشن باندې ډېر زیات وي صحیح ده دویم چې دا اپ فرنټ کاسټ پرچیز ګډس ان بلک صحیح ده دا داسې چې کله ته هولسیل بزنس ماډل شروع کوې نو ته به برانډ ته ایډوانس کې پیسې جمع کوې چې پروډکټ د برانډ ډسټریبیوټر نه اخلي نو هغه ته به څه کوې ته ایډوانس کې پیسې جمع کوې چې هغه بیا تا ته پروډکټس درکړي صحیح شو که نه دوی د سره قرض مرض په هغه صورت کې کوي چې کله تا باندې اعتبار د دې جوړ شي صحیح ده نو بیا به تا سره دا قرض وکړي چې والا واخله احمد خانه دا پروډکټس ته په امازون باندې خرڅ کړه چې کله دې پکې فایده پروفیټ دی که پروفیټ ته واخله او زما خپلې روپۍ واپس راکړه احمد و محمود علي ته چې مطلب چې مثال مې درکړ خو زیاتره په هغه صورت کې دا برانډ تا سره قرضه کولی شي چې تا باندې اعتبار د دې جوړ شي صحیح ده بل دی کې لکه څنګه یادونه ما وکړه پرچیز ګډس ان بلک دې کې به بلک کوانټیټي کې د پروډکټس اخلي بل ریسرچ ټایم کنزیومینګ دې کې به ریسرچ ډېر کوي ډېر به برانډ پسې به ګرځي ډسټریبیوټرانو پسې به ګرځي خو ټایم کنزیومینګ هر یو بزنس ماډل وخت اخلي دا داسې خاص هغه د دې نشته نو په اسانۍ کامیابېدل نشته په امازون باندې څو پورې صحیح کار نه یې کړی نو په اسانۍ سره ته په امازون باندې نشي کامیابېدلی بل څلورم چې دا برانډ اپروول به دا ډېره یو جالبه موضوع ده په دې کې به څه کوي زیاتره برانډس نوي سیلر ته به دې اجازه نه ورکوي دا یو بل پوینټ راته یاد شه ذهن ته چې ما غوښتل تاسو سره شریک کړم هغه مطلب اوس که یو نوي برانډ ته یو برانډ یو نوي سیلر ته اجازه ورکوي زیاتره برانډ داسې مطلب هغه وایي چې والا دا سیلر زما ایمیج خراب نه کړي بیکګراوند زما خراب نه کړي اوس یو ښه برانډ زما پروډکټس دي هسې نه چې دا اوس لاړ شي د چاینا نه د دې ریپلیکه جوړه کړي کاپي جوړه کړي هغه زیاتره سي نوي سیلرانو ته برانډ هغسې په اسانۍ سره اپروول نه ورکوي صحیح ده که نه دا یو بل د دې چې کوم
نقصان ده برانډ اپروول چې کله تور سره ښه خبرې وکړي ستا کمیونیکیشن سکیل ښه نو بیا به تا ته برانډ په اسانۍ سره اپروول درکوي. صحیح ده. په امازون کې صرف په هولسیل بزنس ماډل کې یو برانډ اپروول لږ سختي ده، نو ټول اسانه دي. صحیح ده. لکه څنګه ما ته یادونه وکړه چې هر یو بزنس ماډل هر یو نقصانات هم لري او فایدې هم لري. صحیح ده. نو موږ به نیګیټیو پوینټ ته به نه ځو، موږ پازیټیو همیشه پازیټیو ځان ساتو. صحیح ده. چې کله مطلب وایي هغه نفر چې د بایللو ویریږي نو خامخا به یې بایلي، نو موږ به انشاءالله پازیټیو طرح ته ځو. صحیح ده. هولسیل ښه بزنس ماډل ده. په دې کې به د برانډ ډسټریبیوټر نه پروډکټس اخلي. صحیح ده. برانډ به را پیدا کوي، ډسټریبیوټر به را پیدا کوي، هغه نه پروډکټس اخلي او میټو لیسټینګ به کوي، په بل کوانټیټي کې به پروډکټ پرچیز کوي، په امازون باندې به سیل کوي. نو دا و دوستانو د هولسیل بزنس ماډل چې په امازون باندې هولسیل بزنس ماډل چې کوي د هغه ریکوایرمنټس دي تی کولی شي یا نشي کولی. صحیح ده دوستانو. نو امید ده چې په دې ویډیو باندې ښه صحیح پوه شوي یاستئ، سر مو پرې خلاص شوی وي. انشاءالله ته نورو ویډیوګانو پورې کوشش کوئ موږ سره تعقیب کړئ، موږ فالو کوئ، سبسکرایب کړئ چینل. بار یادونه ښه هم ښه نه خو خیر مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ. انشاءالله کمینګ ټایم به زموږ د دې ویډیو دریم کلاس وي انشاءالله، هغه به کې به بل بزنس ماډل تشریح کوو. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ، اباد اوسئ.